او تر دې پورې خبره شوی و چې د مکې نه کفارو مشترکه دو کسان ولېږل او هغوی له ډالۍ او یو شوبل شی ورکړل. یو عبد الله بن عمرو بن العاص رضی الله تعالی عنہ او بل ربيعه رضی الله تعالی عنہ چې دیملا مسلمانان شوی دوی دواړه نو دوی عبد الله بن ابي ربيعه او عبد الله بن عمرو بن العاص رضی الله تعالی عنهما دوی چې کله لاړل نجاشي بادشاہ یې راوغوښتو او هغه نه ټیم واخیسته هغه سره ملاو شو. چې کله ملاو شو ول دغه شان زمنګ د کلی نه څه کسان راغلي دي او ما ویلو چې دویم ځله صدری اتیا سړیو او اتل زنانوي نو دی کې هغه چې کله خبري ورته وکړي قدرت کار ته وګوره چې د حق خلاف ډیر په عجيبه انداز کې سازش جوړیږي. نو دلته دې سی ویله چې راغلي دي زمونږ دینم پرې خېده استاد دینم نه مني نو بیا سړی له خامخه خفګان ورزي. اگر او غختل قدرت غختل نو مخ کې دا خبره ور سره وکړه چې اغوی ز امانتدار ګرځولې ما سره امن اخسته دي زور تخخ کاریدم خو زه بیا هم دا سیده چې زه به تپوس کوم کني دا سینه شم لګلې. چې کله راو غختل اصحاب کرام خپل منځ کې مشوره وکړه چې دا به څه کېږي. نو جعفر رضی الله تعالی عنہ کوم چې د ابو طالب زیو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ترزیو د علی رضی الله تعالی عنہ ورورو دغه نه کشرو تقریبا یا مشرو ځکه چې دی وخت د 30 کال عمر مشرو. نو دوی هغه مشر مقرر ک ځکه عربیم دی هاشمی دی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ترزوی دی نو فصاحت بلاغت هر څه پکې ډیر دی ځواني د طاقت دی پکې ولزب سب وایو ول اغب وایو چې څه کې رښتیا یو کم الله را لګري بس چې څه کیږي بس مون خاصم د دین د خاطر راغلی بس چې نم پرې زوبه ول ټیک. چې کله دوی بچا خوا تر ورسېدل نو بازي تاریخ والا دا سلی کی چې دوی لک ساتي بار اسهار شو او دا خودم داسې طریقه چې بچا خواله ورزینو په لار کې به یو تپوس کې تورګه پلان کې تپوس کې وګر کې یو اغار څنګه خو لکه مثال لار کې چوکاټونه ډيري او بازي وای چې نه ډایرک بچا خوا ته ورسېدل نو آل تلک ساتي سار شو. خو بهر حال دوی لګ ایثار شو چې کله ایثار شو نو دی جعفر رضی الله تعالی عنہ یو چغه والا الا ان حزب الله هم الحاضرون تاسو موږ سره راوختلو د الله ډله حاضر ده او دې څو کسان یا 15 کسان یا شپږ دل ترغی دغه وخت نو دا आवाज داسې وو تابولګینی ک په دې دربار د بادشاہ ازمرو حمله وکړه داسې یو خاموشي ولته داسې یو کړنګا جوړ شو. په دې کې بادشاہ ول شوی راي ولې کسان څنګه رااله عبد الله بن عمرو بن العاص رضی الله تعالی عنہ او عبد الله بن ربيعه دوی دوه ناستي دوی وای تو ګره چاوي رال ډایرک بس رال کې ناست ول بادشاہ یې نستا خلاف یموک نو بادشاہ ته پته نه ول څنګه خلاف یموک ولتا ته سجده ونه کړه ورزمن طریقه خدا ده چې لکه بادشاہ ته بسجده کې ولکاغه یو سوچ له فکر لراله خو به هر حال دا غیم ز پروا ونه ساتله دنیا ته پوزو کول چې د قشن چلې ما مخ کې درس کې دا خبر کړي باقي چې دا شان مونږ ته پیغمبر راغلی او مونږ داسې و چې ونه اکل المیتة ونأتي الفواحش مونږ مرداري هړلې بهایبم کوله او یاکل القوي من الضعيف من قوي چې کم سړی او کمزوري به خړل مطلب داسې ظلم او زیاتې به وسره کېده ونسيء الجوار
او گاونګيري هم موږ سره پیژندل نه. بل وامرنا بصدق الحديث وحسن الجوار، موږ ته پیغمبر رااله نو څه کاری وک یو دا چې ان نعبد الله وحده دی یو الله عبادت کو، او دویم وامرنا بصدق الحديث خسته خبرې کو، رښتینی خبرې کو، وحسن الجوار د گاونډي خیال ساتو. بل دا خبره او تاخير کې وکړه چې ورجونا ان لا نظلم عندك، ازمو ته مداده دا امید دستان چې تاسو سره به موږ باندې ظلم نه کیږي، الته موږ باندې ظلم کېده. اوس خاموشي لګېدلې ده. نجاشي باچا تیارې کړې ده، ځان سره د نسوارا او مولین راوستي دي، هغه کتابونه کولاو کړي. نجاشي باچا جعفر رضی الله عنه ته وای آیت تاسو سره دغه وحی نه څه شته؟ هغه بالکل شته. وای هغه وایا دلګیاش کاف ها یا عین صاد ذکر رحمت ربک عبده زکریا اذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتغل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك ربي شقيا. سورة مريم شروع کړه تر دې پوری واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحا فتمثل لها بشرا سويا. التديخ نسواراو دیخو بی مریم دیرو پکی هغه ته څویلا، هغه ته پکی الہو کی حساب ولا ول ځکه الہ درې دي، عیسی علی السلام، بی مریم او الله. هغه خدا منله. خو په نجاشي باچا باندې ډیر زیات اثر وشو، او بس چې د صحابي د رسول اوازي او بیا د سورې مریم د خوب تلاوتي د الله کلامي او بل ایمانم نوی خپل کلم دیني بل کله دی او د باچا درباري او د زړه د اخلاص وای او باچا سره د پوجانو سره د مولیانو خاموش ناسینو هغه به اثر خامخه کوي. قدرت کارته وګوره چې په اغیار په ځای کې مسله بیانې دغه خپل خواني مونږ بار بار بیانو، خو دومره لذت دومره خوان چې کله ته پوه شي چې وزدازه مخالف دی، دا زما خبره نه اوري، خو ته لګیا شوي هغوی به یو په عجیبه توجه کې ناسي، نو دوی ډېر په توجه کې ناسو. اوس دی لګیا دی او تلاوت د سورې مریم کوي په خوږ اواز باندې، او د عرب خواسم فصیحو اوازونه هم ښایسته و چې خلک ګوري. د باچا د سترګو نه دومره اوښکې تلي چې ټوله ګیرې لمده شوې ده، او د مولیانو د سترګو نه دومره اوښکې تلي چې کم کتابونه ورته غوړېدلي وو هغه یې لمده کړي، دومره اثر یې وغورځو. نجاشي باچا چې کله برابر شه اواز یې وک ان هذا الذي سمعت والذي جاء به عيسى ليخرج من مشکات واحده، قسم په الله د کوم پیغمبر چې دغه خبرې تاسو ته راوړې دي دغه خبرې عیسی علی السلام راوړې وي او دا ټولي خبرې د یو ځین راغلي دي کې خلاف نشته. مطلب چې څنګه عیسی علی السلام حق د قشن دیم حق دی، مطلب تایید یو. بیا ورته ویل چې دا خبرې وکړي مشرکانو ته ویل زئی شابه انطلقا فلا زئی شابه زه بالکل استاسو هدیه قبلهم سره نه، والله لا اسلمهم الیکما ولا یکادون، قسم په الله نه دوی تاسو له درکوم او نه چری کې دې شي دا چې دوی تعالی درک زئی. بس مؤمنان ډیر زیات خوشاله شو، ډیر په امن کې شو، ډیر زیات سورک شو، او دوی ته ویل فانتم شیوم فی الارض، تاسو ته د ځمکه کې امن ملاو شوی دی. من سبکم غریما، وای دا اواز درې زلو، من سبکم غریما، چا جو تاسو ته رد بدویل دا توانی د دې توان ته پوس وکم. او ما احب ان لی دبر من ذهب، زدا نه خو کمال څوک یو غرد سونی راکې تاسو په خلاف کې امن قبلو، دا خو لګي خبرې زه خپل کار کوم. هغه ته ویل او دوی ته لګیا وسی چې څه کیږي هغه کیږي، دا قانون دی د هغه وخت نه چې کفار را لګیږي د مومن خلاف سازش په پیسو باندې کوي. او دا یاد وساتئ
کافر باچا چې کم دی هغه مومن خرڅي په پیسو باندې تو قتل دی کنه مشرب دی باس کول داسې وکول علماء شهیدان کړي علماء خرڅ کړي په امریکا باندې ډالر د وجه او دغه پیسې نه اخستي سره د دینه چې د ملکم نو او ظالم باچا کافر باچا د خپل ملک خلکم سکی هم خرڅ بهرحال صحابه کرام واپس شو او خپل زونو تلاړل ډیر زیات په سور کې چې دوی کله راوتل دا نور سلمہ رضی الله تعالی عنها دا واقعا ټول غي ذکر کړی دا او دا د دی واقعا راویم ده او دی په خپل حبشو ته هجرت هم کړي او دا هغه زنانه ده چې رسول الله ورسره بیا نکام کړو دا قصه بیانې وای چې کله عمرو بن العاص عبد الله بن ربيعه لاړ وتل نو عبد الله بن ربيعه لګ نرم وو خدا عمرو بن العاص چې کوم دی دا ډیر سخت انسانو نو دا ویله لاستأصلن خزراءهم قسم په الله زبر دی بیخ کندې کو قسمونه وخړل عبد الله ورته وی لا تفعل فإن لهم أرحاما وإن كانوا قد خالفونا اې د دې خبر شو ګورې زمونږ سره ډېر رښتې دي اگر چې زمونږ خلاف وکړو زمونږ خبرې ونه منله خو لیکن خیر دی بس پرې دې چې زو عبد الله بن عمرو بن العاص نه دا ځکه دی نشي زه بس واپس نجاشي بادشاہ ته ورزم او د دې سبيخ کندې کوم سباشه بیا ورل او د نجاشي بادشاہ سره د ملاقات ټیم وزک چاغور لټیم ورک ملاقات وشو ول بادشاہ سبي وغټه خبره پاتې شي وزمن خبرو کې ول څنګه ول دوی صلی الله علیه وسلم د کنزل کوي دینه ته خبري ول دا څه کنزل کوي ول زه بیا راوړم آسان خبره ده نو وس دې خبره کې دا ډېر سخت خبره وه دا دویمه مرحله چې نجاشي بادشاہ دوی دوباره راوغتل دا ډېر سخت مرحله وه ام سلمہ رضی الله تعالی عنها فرمایي چې زمون خلاف دا رپورټ وړاندې شو چې دوی خو عیسی علی السلام ته کنزل کوي ردی بدی ورته وای او بادشاہ موږ را طلب کړو واپسې کی بیا موږ مشوره وکړه څه وکړو ټول ویل چې بس ارس راغلی کیږي با مداسي بکو چې بس کم څه چې حق دی عقب وایو کم چې رسول الله ویل دي صلی الله علیه وسلم بارکه کم چې قران ویل دي بس دغه بوایو ک ارز کېده کیږي بس مونږ خاصم د خپل ملک پر خیر دابم پرې ځکه دوی خو عیسی علی السلام ته الہ وي د الله زوی ورته مولین ورته ولټیک دوباره رال خدا پر ډیر زیات خپه اوس صحابه کرام چې دوباره رال نجاشي بادشاہ ورته ویل تاسو د عیسی علی السلام بارکه څه خبره کوي نو جعفر رضی الله عنه ورته وی من هغه خبره کو کوم چې الله رب العالمین او دغه رسول ویری دغه دادا هو عبد الله ورسوله وروحه وكلمته القاها الى مريم العذراء البتولي عیسی علی السلام د الله بنده دی ډایرک ورته ګور ابن الله نه دی ګوره ها بهادری دی ته وای بهادری ازمریان نو ازمری صرف نومي ها دا ضرور خلق عجیب خلق الله په مخ د زمکه پیدا کړ بادشاہ ته وګوره دغه په ملکی سره د پوجانو سره د مولینو او د ابتدا د کمینه کوي دا سينه وای چې لکه موږ د کم زینه یاره خو د مریم زوی وو نو دوی هم دا منل چې د مریم زوی وو ایا دسی او د الله روح وو د الله کلمه وو نو دوی مول چې د الله روح د الله کلمه د خو ځکه د الله زوی دی وروح منه کی توجید دا کوي سایان مطلب د الله نه جز دی او د ډایرک ولنا هو عبد الله الله بنده دی ورسوله د الله رسول دی وروحه او د الله روح دی د الله کلمه ده او داسې کلمه نه چې د الله نه جز دی القاها الى مریم العذراء البتولی ا کلمه به مریم تر گزار کړي وا هغه ته ور کړي وا چې هغه بغیر د خاوند نه دی او پیغلی نه مطلب دغه پیدایش شوی دی داسې زنانه چې بغیر د خاوند نه دغه نه پیدا شوی
بغیر د پلار پیدا شوی. نو زمونږ اخبار کې دا عقیده ده او موږ چې د الله بنده دی. نو مسلمان رضی الله فرمایي وای چې دا خبره کړه نجاشي واورېده هغه نورم متاثر شه او یو ډکه د زمکه نه راواخسته وی فرمایي والله ما عد ابن مریم ما قلتم هذا العود د دې ډکه په مقدار عیسی علی السلام د دقیق خبرون اخوته ایت سم نه بس هم دقیق خبرې مطلب تایید یو چې بالکل څه دی وس پر ته موږ ابن الله وي خو ابن الله نه دی بلکې څه دی عبد الله دی. او قسم یو خړو چې دا خبره وکړه نو مولین ناسو نو مولین نظر چشمه اوچته کړي او پوزي راوچته کړي بارا او دغه یو خړل چې څنګه پوزي راوچته کړي ول تا څو ویل نو چې کله باچا وکتل ول وان حرتم اگر که تاسو پوزي اوچته کړي اگر که تاسو تکبر وکړو اگر که دا خبره په تاسو باندې بد ولګیدا او حقیقت هم دغه خبرم دغه شانته ده چې عیسی علی السلام عبد الله ورسوله د الله بنده عبد الله بنده د الله دی ورسوله او رسول د الله دی. نو مسلمان رضی الله فرمای چې موږ ډیر زیات خوشاله شو او سره دین چې باچاره ته بیا ویل زی تاسو ژوند تیروي مرکزونه د دین قائم کړي. نو موږ ډیر خوشاله شو خوشاله بم ژوند تیراو دی کې د دوی سره ام حبیبه رضی الله تعالی عنها هم تلیوا بیا رس زمانہ کې دغه چې کله نبی علیہ السلام مرض الوفات ته نږدې شو بیمارو نو ام سلمہ رضی الله تعالی عنها او ام حبیبه رضی الله عنها د نبی علیہ السلام خوا کې ناست وي د قصې کوله چې دا شروع کړه چې ما حبش ته تلی او نسوارا او عبادت خانه ته ورلو هغه عبادت خانه ډیره ګلکاری پکې کړی و ډیره خسته جوړ کړی و او دا طریقه هم د بيدینوم د خیال دي د بدعتیانو د بیرریانو جماعتونو ورسم یو دغه به ته جوړ کړی. نو چې کله دا خبرې وکړي بل دا چول تصویرانه پکې لګولیو عبادت خانه کې نو رسول الله صلی الله علیه وسلم سر روچات ک او مرض الوفات په مرض کې ویل لعن الله اليهود والنصارى اتخذوا قبور انبياء مساجد. الله دې په يهود او نصارا باندې لعنت راولېږي دوی د انبياو د قبرونو جمعتون جوړ کړی دي. او بل روایت کې دا سم سراجي بل ذکر وای اولئک اذا مات فيهم الرجل الصالح بنوا على قبره مسجدا. وای د دوی په کلی کې بچ کله په دوی کې به یو نیک سړی وفات شه دغه په قبر باندې جمعات جوړ کړو. وس تو ګور دي بریلیانو بیرتیانو ته د ټولو دغه ترتیب کړي چې غوي په قبرونو نه به ګمبتونه جوړ کړي او دغه شان جمعاتونو کې اکثر لڅي خپل مشران او خپل مولیان خخ کړي در دی طریقه ده. نو ام سلمہ رضی الله عنها حبیبه د دوړو خبرشته هجرت کړو او بیا د احوال ټول نبی رسول الله ته بیان کړي او بیا د ام سلمہ رضی الله عنها په کې مدینه ته هجرت کړو او نبی رسول الله د ام حبیبه او د ام سلمہ دوه سره کې نکام کړي و. ته ام حبیبه واقعا ان شاء الله آینده سیرت کې راشي. واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین سبحانك اللهم